اس دن پس صالح محمد سے خپل شاعری کی او نعت خوانی کی ایتا گزارش کوم چې تشریف راوړي او یو نعت شریف پیش کړي. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین، آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم، دا الله رحمت وريگي نن روز دلتا، دا قرآن ختم نكيگي نن روز دلتا، سوال پدر دربو قبلی گین الوز دلتا، اے عشقارا شکینا دی میں فلکنو، ستا مراد بخاسلی گین الوز دلتا، پگولا بلش وزل نچی دلتا، لوک اللہ رضا کول غواړ دا وخت دے، جنت نہ ملاوی گنن وز دلتا، چھد چا پزن کی مندا قرآن وی دیو بل نبائے زاری گنن وز دلتا، چاچی ویل وی درود پپا خزورو الا من ملا وی گنن وز دلتا، یو د قرآن خوشحال بلدا درود خوشحالی، عالم نرا چلی گنن وز دلتا، نموری دال دکاری صاحب راغلی دیو بل بزاری گنن روز دلتا، مبارکو کل میں پل دی امانا، ملائک برا کزی گنن روز دلتا، او پیز القرآن کی یوالو یا خوشحالی دا، نن دلتا کی بیا دستر بندی دا، نن دلتا کی بیا دستر بندی دا، او پیز القرآن کی یوالو یا خوشحالی دا، نن دلتا کی بیا دستر بندی دا، نن دلتا کی بیا دستر بندی دا، او پیز القرآن کی پیز روان دے آئے پتا سو سمل کباران دے سر بل
نظارا او زند قربان شمور او بلارا زمونگا دی دزڑ کرارا او پدی میں پل میں دکار سے نگرانی دا او پدی میں پل میں دکار سے نگرانی دا نل دل تکی بیا دستر بندی دا نل دل تکی بیا دستر بندی دا او زمونگا خکلی صاحبان دی دا په توفیق د کردګار او د خوان لټک خمزیدار او صالح محمد جوړک اشعار دا په توفیق د کردګار د خوان لټک خمزیدار او داس مې بل کې خو زما خوش قسمتی دا او داس مې بل کې خو زما خوش قسمتی نل دل تک بیا